که در منو پدی مکبانه مونږه ملګری ولر دنه بو پدی ډیم بارا کې تاسو کو چې د کوم سره تعلق لري. اوسلم جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تاسو نوم سره او د کوم ځای؟ زما نوم محمد انعام خان دی. دیو جی جبه سره تعلق لرم. د دې زه اوسیدین کې ما د ډیم بارا کې راته سوه چې ډیم بارا د څنګه لکه خلل تر ازي سیل سپټی تک نه د بارا کې سره ته وای دلته خو خلک خودشته چې سیل سپټی تر ازي خو ډیم سه حفاظت نشته نه تنه ګنده تار تاو دی نه تنه خط تاو دی بس دغه کس یو ډانډي جوړ کړي دی مارورا دلته پکې خلک کوم ډوبېږي مالونه هم پکې ډوبېږي نو اعلان کې مونږه دا خواست کو چې دینه د ګنده تار تاو شي دی حفاظت شي چې دته خلک سیل سپټی ته نورم خلک راشي رزي خلک وسم رزي خو لکه اغه سي نه رزي لکه چې ډیر خلک شي نو چې دینه دا ارسخه حفاظت شي روډ ته خمه زدار تنه تاو را تاو شي پوه شي نو دا ډیر سہولت کی بھائی اسے سوچ چھ دل تہ بار نہ خلق راضی کم خلق نو اگے تہ خود دل تہ دخل گن س تکلیف اس تکلیف ہوتا نشتا خود دل تہ کزان سر خورا کام راڑی پخی سڑی مخف پخ خندا پ خوشالی بند خپل انجوائے کی خامز دارا اس تکلیف ہوتا نشتا شکر او دل تہ کی س س دغل چھ کشتے پ کرا شنو سنگ بھائی کشتے خو لک دا ٹھیکہ داران دے گبانو پ سراڑی خود اشتا دغ س لک نشتا کنا او دغ س لک نہ پری دی بند خپل چوکیدار دے لک ٹھیکہ دا نو هغه په واجب باندې اساس تاسو څه خیال لرئ چې دا حکومت یا د دې علاقې خلک د کم د لوکل ګورنمنټ شه چې په دې باندې سخواریو کوو دا سیل د پرې اوسه جوش څنګه به دا چې په دې باندې د لږونت کې خواریو کې لږونت تکلیف کې نو دا به دم نه مزیدار دی سیل سفټې دم نه خيستا دی چې دې ته بل کا خالق څنګه کا غن نارنت زی نو دا څه بدل تر زی دا دم نه مزیدار علاقه ده یو موسم په لیاز ډیره خيستا ده په ار یو شي خيستا ده شکر الحمدلله پوره من علاقه ده پوره من علاقه ده اس تکلیف په نشتا جنگ نشتا جگاړی نشتا نور سي نشتا اوکه ډېر مننه انم بھائی تاسو ډېر مننه تاسو موږ دکې بتیو خره کو ډېر مننه شکریا ډېر مننه قدر مند موږ سره عدالت کې ګورې زې په بند خلک راغلي دي او خلک راځي موږ نور نو سي مشران کشران تر راغلي دا غې سب خبره ترې کو نه راځي مخه نور کسان سره خبرې کو چاګې په اکرا باندې سخه حالت لري او د خپل خیرات سره موږ سره قدر مند دا وخت زموږ سره نور ملګری هم ولر دي د دې تعارف ورکوټ شند یو کوم موږ خو ملګری لري وای صاحب جب خټک ټیم چې کم دین هغه عالمزی بھائی او نوید بھائی ولر دی دې سبا دې ټیم په حق لا باندې خبره ترې کو. السلام علیکم نوید بھائی. وعلیکم السلام. اول خو دستا سو ډیر ډیر مننه مهرباني چې تاسو دومره قیمتي وخت را وایستل او تاسو دې ټیم ته راغی ډیر مننه جی. نوید بھائی دار ته وای چې دې ټیم بارے کړو تاسو خپل خیالات او اظهار کا چې دا څه کول په کار ټیم ځو خلک راځي نه راځي دې په حق لا باندې موږ تاسو خپل خیالات او اظهار یاره جی د ډیم اوالې سره تاسو څنګه وینئ نو ډیم د خو ماشاءالله ډیر لری لری نه خلک راځي انجویمنت کوي خو دې باندې اولم ما د خبرې کړې وې کله دا ګرمي را شروع شي نو د دې ډیم سره مچر ډیر زیات سی واشي د دې نه مخکې زمونږ په کلی کې د دورزه 100 نه ایباو مریضان د ملیریا شکار ماشومان بکیدلو ناغه د پاره بیا مونږه د आवाज اوچت کو نو اغه سره کما په پورا زمون کلی کې اغه سپرې وشول خو څنګه بیا ګرمي راغله نو د دې ډیم په وجه باندې بیا د مچر رورو سی واقعي نو یو خو د دې تنظیمات داسې دي چې د خلک دل ترازی دي تشاپره اور بغي ګندګری جوړي ناغه سره د مچر سی واقعي مختلف قسم بيمارۍ نه سره جوړيږي یو د دې داسې پروف تنظیمات نشته دي د کې د ګرمۍ کې خلک لام بي اغه بیا داسې شي چې مړم شي پکې زناور راځي او بس کې اغم پکې مړ کېږي نو زه خو وایم چې ډېر خسته زی دی ډېر خسته ماحول دی خو چې د سیفټي تنظیمات مو شي نو دا به ډېر زبردست زی بھائی جی قدرمندو دا وخت زموږ سره عالمزی بھائی مولا د سب خبرې ترکو چې د په حق لا باندې سخه حالت لري جی عالمزی بھائی ته د ټیم په حق لا باندې سخه حالت لري ډېر مننه اختر حسین بھائی تاسو ډېره مهرباني او ډېره شکریا چې تاسو راغی او مونږ ته اغم وکړو نو ډیم په حق له بو دا وایو چې ماشاءالله ډیر زبردست زید او هر چاته به دیزی دعوت ورکو چې یو ځل ضرور راشه دلته کې دیزی ویزیت ته کوره دلته ډیر پر سکون ماحولی دلته خلک مختلف پټه وغیرہ د پارم ریزی کوکینګ وغیرہ سیستم هم دلته غي ځان سره خپل سیټ اپ راوړي دلته کې خپل پخلیو کې انجوای وو کې زه ډیر مزیدار زید خو چونکه چې کوم خلک ریزی غو دې پر بده یو میسج مونږ ویر کو چې یاره دلته کې دا کومه ګندګيري چې وي چې هغه دلته کې د ډیم کې نه غورځي کنه او بل دا چې ریزی چې دلته د لمبو په لمبېدو په کوشش نه ریزی چې یاره دلته کې به مونږ ولمبو دلته صرف انجویمنت ته چې ریزی بس یو پر سکون ماحول دی مایند فریش شي دلته کې رتلو سره نو بس هر چاته دعوت ورکو چې یو ډیر خزه دی او ان شاء الله چې تاسو راشه ډیر
خوند بو کې ډیر خوندور زی دی ماشاء الله اوکه ډیر باندې لمزه بای کتر مونږ تاسو ته لمزه بای دا خبره هم واره دی د نوید بای خبره هم واره دی او نورو کسانو خبره هم تاسو ته واره کتر مونږ دا جبتر او جبا خشک یعنی جبا خټک چې کوم ورته مونږ وایو د دې دواړو کلو ترمنځ دا یو زی جوړ شوی دی پکنیک پوینټ ته د خټک نامې دا اړمبه پکنیک پوینټ دلته جوړ شوی یو ڈیم شکل کې دلته دنیا دا هر ځای نه لگا پاکستان کې چې سم لرو بر نه خلک دی راضی او دې ځای نه مزه اخلي تاسو ګوره غیر چې پر د خلک د ګوره مکمل دلته هر وخت دومره شي چې ډېر خلک نه خوندونه لري خاص کر کې ګرمو ګرمۍ کې تنه ډېر خوندونه لري دلته چینی مری چینو کې خلک لام به هم دا غین هم خوندونه اخلي د کډرمنو له ټولو خبرو دا غیو چې تاسو کلم راځي هر وخت راتلی شي دا پوره مړه راکړه او دلته چې راشه نو تاسو به هر کسو سیفټی ملاويږي خو دا یو شی دوه به خیال کوي چې یو ګندګی مې پلاوي او بل د دې لمبا کوشش مکووي ځکه چې دا ډېر لاندې جوړ دی ګهره جوړ دی او اچانک لکه جوړ دی بیا دا بچکه دوه چانس پکې ډېر کمی د لمبا په خاطر دلته مرزه نور د پکنیک په لپاره چې سمم هر کله راتلی شي تاسو د سحر نوال تر مخام پورې تاسو دا زه ډېر خپل او ډېر پر سکونه او ډېر دغه سره دغه کې ان شاء الله راتلونکي پروګرام سب بیا تاسو په خدمت کې درېګو تننه پر دومره دا الله فهم